په دغه ویډیو کې تاسو ته درخوایم چې څنګه کولی شو په انشاټ کې ویډیو ایډیټ کړو. یعنې په انشاټ کې هغه کوم افیکټ چې دي هغه فری دي او په کپ کټ کې چې دي هغه یعنې په انټرنیټ باندې ډاونلوډ کیږي او زیاتره په انټرنیټ سره کار کوي. تاسو باید په ویډیو کې لومړی کټینګ وکړئ، هغه خراب صحیح یا غلط صحیح باید ډیلیټ کړئ. چې د ویډیو لپاره موږ بل ویډیو واچو، دلته د اورلای اپشن او دلته د پیپ په نوم باندې اپشن ده. نو بل طریقه دلته موږ غواړو چې په دې کې موږ ټیکس اضافه کړو. ټیکس لپاره به تاسو راځو د فلټر اپشن ته. په فلټر بدل ته کلیک وکړئ، دلته فری فلټر دی، یو چې د افیکټ دی غواړو چې ویډیو ته سپیډ ورکړو. دلته به ویډیو کلیک وکړئ او په سپیډ باندې به کلیک وکړئ. کله چې ویډیو آماده شو نو دغه لپاره په کونج کې به د ایکسپورټ نشان باندې کلیک وکړئ. دغه سیټینګ جوړ کړئ ترڅو تاسو هر ویډیو وایرل شي. د منیفیست سکلز قدرمن لیدونکو سلامونه، نیکی هیله په دې هیله روغ جوړ اوسئ. د ویډیو ایډیټینګ دویمه ویډیو ده. په دغه ویډیو کې تاسو ته درخوایم چې څنګه کولی شو په انشاټ کې ویډیو ایډیټ کړو. یعنې د کپ کټ او د انشاټ ترمنځ فرق دغه ده چې په انشاټ کې هغه کوم افیکټ چې دي هغه فری دي او په کپ کټ کې چې دي هغه یعنې په انټرنیټ باندې ډاونلوډ کیږي او زیاتره په انټرنیټ سره کار کوي. او انشاټ بیا تر ټولو غوره او بدیله لاره ده د ویډیو ایډیټینګ. په دې کې تاسو کولی شئ چې بدون له انټرنیټ څخه ویډیو ایډیټ کړئ. نو راځو په دغه کې د ویډیو ایډیټینګ طریقه درخوایم. انشاټ به هم تاسو د ګوګل کروم نه ډاونلوډ کړئ یا هم د پلی سٹور څخه په ډېر اسانۍ سره ډاونلوډ کیږي. نو انشاټ لاست ورژن به تاسو ډاونلوډ کړئ. کله چې کلیک ور باندې وکړئ دغه انترفیس سره به مخ شئ. که چېرته دلته تاسو غواړئ ویډیو ایډیټ کړئ نو په ویډیو به کلیک وکړئ. که چېرته تصویرونه غواړئ نو په فوټو باندې به کلیک وکړئ. نو زه غواړم چې ویډیو ایډیټ کړم. دلته به په ویډیو کلیک وکړئ، بیا دلته په پلس نشان باندې به کلیک وکړئ نیو. نو دلته به تاسو د خپلې خوښې ویډیو سلیکټ کړئ. نو دلته زه غواړم خپله ویډیو سلیکټ کړم او بیا به دلته تاسو په ټیک مارک باندې کلیک وکړئ. په اتومات ډول به دغه ویډیو تاسو د انشاټ هغه ټایم لاین ته را داخله شي. نو دلته مختلف سیټینګونه دي. نو نه غواړم چې په ټولو باندې بحث وکړم. په لنډ ټکو کې تاسو ته هغه لارې درخوایم چې څنګه کولی شو په لومړیو مرحلو کې ویډیو ایډیټینګ وکړو. نو بیا تاسو وروسته خپله چې پکې کار وکړئ نو بلدیږي ورسره. کله مو چې ویډیو داخله کړله نو دلته هر څه مخکې چې ما مخکې هم تاسو یادونه کړې، تاسو باید په ویډیو کې لومړی کټینګ وکړئ، هغه خراب صحیح یا غلط صحیح باید ډیلیټ کړئ. دلته تاسو هینډل په یو ځای کې ودروئ او دلته به تاسو په سپلیټ باندې کلیک وکړئ. مثلا لومړی زه غواړم مثلا دغه ساحې نه دغه ساحه کې باید غوڅ شي. نو سپلیټ باندې کلیک کوم تر دغه ساحې پورې. نو بیا به دلته په سپلیټ کلیک وکړئ. نو ساحه دلته پاتې شو در سره، دا په ډیلیټ کلیک وکړئ نو هغه ساحه ډیلیټ کیږي. نو که چې ته غواړې بېرته دغه ساحه ریکور کړې دلته به دغه اپشن باندې به کلیک وکړې، ریکور کیږي در سره. نو زه نه غواړم دغه ویډیو مې مخکې ایډیټ کړې ده. او په دوهم سټپ کې راځو، موږ غواړو چې د ویډیو لپاره موږ بل ویډیو واچو. دلته د اورلای اپشن او دلته د پیپ په نوم باندې اپشن ده. په دغه پیپ باندې به کلیک وکړو. دلته به مثلا موږ ویډیو انتخاب کړو او هغه به دغه لپاره واچو. دلته ګورئ تاسو د پیپ په طریقه دلته بل ویډیو د لپاره را څرګنده شوه. په دې به کلیک وکړئ. که غواړئ چې هره ساحه کې واچوئ دغسې به کش را کش کړئ نو هغه ساحې سره برابرېږي. نو زه غواړم سر نه یې کړم په سر کې. نو په دې ټیک مارک به کلیک وکړئ، د سر ته راغله. نو زه غواړم دغه میوزیک کې پاتې شي یوازې او زما ویډیو باید وي او دغه د ویډیو یوازې میوزیک پاتې شي. نو دلته به پیپ به بېرته کلیک وکړئ، همدغه ویډیو به لاندې راښکته کړئ، ورکه به یې کړئ. بیا به ټیک مارک باندې کلیک وکړئ. د دغه ویډیو لپاره هغه بل د بل ویډیو میوزیک اپلای شي. اگر غواړئ دغه خپل ویډیو میوزیک بند کړئ نو په دې خپل ویډیو به کلیک وکړئ، دلته په والیم به کلیک وکړئ او دا به سره اخر ته کړئ. نو بل طریقه دلته موږ غواړو چې په دې کې موږ ټیکس اضافه کړو. ټیکس لپاره به تاسو دلته راشئ، د ټیکس اپشن ده. ټیکس اپشن کې به تاسو دلته چې هر څه غواړئ دغه ولیکئ او بیا دلته رنګ هم ورکولی شئ. په دغه رنګ کې دلته بیا تاسو سټایلونه هم ورته انتخابولی شئ، مختلفې بڼې دي سټایلونو. دغه طریقې سره خپل نوم یا هر څه چې لیکنه غواړئ په ویډیو کې اضافه کړئ. دلته سټیکرونه هم شته دي چې کولی شئ سټیکرونه هم د ویډیو لپاره اضافه کړئ او داسې نور اپشنونه هم شته دي. نو زه نه غواړم چې د ویډیو لپاره ټیکس اضافه کړم. نو د دې لپاره به تاسو مثلا دا بیرته ډیلیټ کړئ.
دا د ټیکس اپشن راځو اوس د فلټر اپشن ته. په فلټر بدل ته کلیک وکړئ. دلته فری فلټر دي، یو چې د افیکټ دي او بل چې دی آی افیکټ دي. دلته په لومړي افیکټ باندې به کلیک وکړو. مختلف افیکټ دي دلته چې په فری کولای شي. بل راځو موږ دلته دوی اجست جوړو. په اجست کې به بیا هم تاسو په فلټر کلیک وکړئ او دلته په اجست باندې کلیک وکړئ. دلته د روښنایان او هغه کوم لایټینګ چې دا هغه تاسو زیات او کمولای شي. په همدې طریقه باندې تاسو ټول د لایټینګ اپشنونه کتلی شئ. او دلته تاسو د ویډیو فلټر هم جوړولی شئ. یوازې فلټر اتومات ډول باندې د هغه فلټر دي. نو زه نه غواړم د فلټر جوړې کړم ځکه ما مخکې در مخکې هغه ترتیب کړی ده. دا هغه لومړني مراحل د ویډیو سره راځو. موږ مثلا غواړو چې ویډیو ته سپیډ ورکړو. نو دلته به ویډیو کلیک وکړئ او په سپیډ باندې به کلیک وکړئ. په سپیډ باندې مثلا زه غواړم په دغه کې په دې کورف کې ډېر وخت چې زه سلو موشن کوم په دغه اپشن کې زه کوم. دلته دغه تاسو ته دغه ټکي چې ښکاري نو په دغه په واسطه باندې تاسو کولی شئ ویډیو سلو موشن کې. مثلا که غواړئ چې ویډیو د لومړي سر نه سلو باندې شروع شي نو دا باید تاسو ښکته کړئ. دا بل به هم تاسو ښکته کړئ. ډېر مخکته کوي تر دغه صحیح پورې ښکته بریدئ. دلته تاسو ګورئ چې سلو شو ویډیو. نو تر څو چې په دغه بل ټکي پورې رسیږي، مثلا د بل ډاټ پورې رسیږي، نو د ویډیو رو په رو باندې دغه سره پورې یعنی تیزیږي. دا چې څومره ښکته وي نو ویډیو ښکته وي، که چېرته پورته شي نو ویډیو تیزیږي ورسره. ګوره اوس دلته مثلا څومره چې زه غواړم دغه یعنی پوره تیزه کړم دغه سر کې. نو په دې ترتیب باندې تاسو دلته خپل ویډیو ته سپیډ ورکولی شئ. دا و دغه سپیډ اپشن. نو دلته نور اپشنونه هم شته دي چې هغه سره موږ کار نه لرو، یوازې مهم همدغه ول. اوس راځو موږ کله چې ویډیو آماده شوه نو دغلته بره په کونج کې به د ایکسپورټ نشان باندې کلیک وکړئ. دلته به دغه کوم سیټینګ چې ما جوړ کړی تاسو هم کوشش وکړئ په دغه سیټینګ باندې عمل وکړئ او دغه سیټینګ جوړ کړئ تر څو تاسو هره ویډیو وایرل شي. نو بیا به دلته په سیف باندې کلیک وکړئ. په څو شیبو کې به دغه ویډیو ایکسپورټ شي. او په انشاټ کې د ویډیو ایډیټینګ طریقه د داسې خپلو ویډیوګانو لپاره مې فیس سکلز در سره سبسکرایب او له ملګرو سره شیر کړئ. تر بیا ښې چارې.